Hello, I'm Shelley Paquette, nurse practitioner from the Community Health Center of Burlington. سلامونه. د انرژي څښاک مشهور دي، ولې ستاسو روغتیا لپاره مفید نه دي؟ د انرژي څښاک څه شی دي؟ دا هغه انرژي باب دي لکه منستر، ریډ بول، کاراباو، همدارنګه نور، چې دوی په خپل ذات کې په زیاته اندازه د بورې شتون او د بورې او کافین شتون لري، ځکه چې انرژي باب یا دغه مشروبات په دې کې د بورې ډیر شتون ستاسو د غاښونو لپاره مفید او ګټور نه وي. آیا تاسو پوهیږئ چې ریډ بول او یا هم د ریډ بول په شان نور انرژي باب څښاک د بورې اندازه څومره وي؟ ولس قاشوخې بوره شتون په یو ریډ بول انرژي بوتل یا هماغه انرژي ډرینک کې موجود وي. کافین چې په چای او کافی کې هم موندل کیږي یو کیمیاوي مواد یا ماده ده چې ډیر وخت ستاسو ویښ پاتې کوي او تمرکز او د احساس کولو توان درکوي، چې وروسته بیا تاسو د ستړیا احساس کوئ. همدارنګه انرژي یا انرژي باب یا مشروبات چې په دوی کې هغه ماده چې د انسان بدن حرکت چټک کوي او انرژي ورکوي، چې دغه د انرژي لوړ عامل همدارنګه د ویښ پاتې کیدلو سبب کیږي. همدارنګه انرژي مشروبات محرکات یا کافین کولی شي چې ستاسو عصبي او یا عصبي ټکان احساس کړي، د زړه رفتار مو یا د زړه حرکتونه مو تیز شي، همدارنګه سردرد ولري، ستاسو د وینې فشار ډیر لوړ کړي، همدارنګه د خوب کولو درته ستونزمن شي، نو د همدارنګه د دغه انرژي یا مشروبات څخه استفاده دغه مشکلات تاسو ته مخ کولی شي. تاسو پوهیږئ چې ریډ بول یو بوتل د شپږ ګیلاسه یا پیلو کافی په اندازه یا د څښلو په معنا دی؟ که چیرې تاسو یو ریډ بول یو بوتل وڅکئ، دا په دې معنا چې تاسو شپږ پیلې کافی یا کافی څښلی وي. دارنګه دغه انرژي با د کوچنیانو لپاره چې د هغوی بدن عضلات کمزوري دي، د هغوی لپاره ورکول او هغوی د دې څخه استفاده کول مفید او ډیر موزر تمامیږي، نو باید دغه انرژي با مشروبات باید ماشومانو ته ورنه کړی شي، ځکه د هغوی صحت لپاره ډیر خطرناک یا خطر پیدا کولی شي. که چیرې تاسو انرژي باب یا مشروبات یا انرژي څکئ او دغه انرژي سره د الکولو یوه اندازه ګډه کړئ، دغه الکولو فیصدي کولی شي چې د انرژي هغه تاثیرات له منځه یوسي. په دې معنی چې د الکولو انرژي استفاده کولی شي چې د یو بل هغه تاثیرات په مجموع کې د انرژي باب تاثیرات له منځه ویسي. په دې اساس د ډیر الکولو یو ځای کول کیدای شي د هغې تاثیر کم کړي. دا به سخته وي چې په یو ځل د دغه انرژي باب، که چیرې تاسو د ډیر وخت لپاره دې څخه استفاده کړي او په یو ځل د دغه انرژي باب استفاده بنده کړي، ممکن تاسو د سر درد، ستړیا، همدارنګه د خفګان احساس وکړئ. که څه هم ستاسو روغتیا خورا مهمه ده او انرژي څښاک که تاسو ته د لنډ وخت لپاره د یو احساس درکولو او یو ښه احساس درکولو کې مرسته کوي، ولې د اوږد مهال لپاره او ستاسو صحت لپاره د دغه انرژي څښل
ډیر موزر تمامې ده شي کچیر تاسو غواړی چې نور له دغه انرژي باب یعنی دغه نوشابهات څخه استفاده و نه کړی نو مهرباني وکړي خپل ډاکټر سره اړیکه ونیسئ او د هغې لازمي مشورې ترلاسه کړئ مننه.